نو منو مونږه د دې پروګرام باقاعده شروع کوو ځکه چې بجلی هم نشته او ملګري ډېر وخت نه په انتظار دي. نو د پروګرام باقاعده شروع کوو د تلاوت کلام پاک نه، او تلاوت کلام پاک دپاره فوادلي ته بلنه شي هغه راشي تاسو ته تلاوت کلام پاک کله قدرمنو د ټولو نه اول به لږ شان د دې پروګرام مونږ پېژنګلو تاسو سره وکړو چې دا پروګرام مونږ په څه سوچ باندې کړو. نو عبدالله جان مغموم صاحب چې تاسو یې د پاینده خان په نوم باندې خاص کر مشران د مرچکی په نوم باندې تاسو په ریډیو پاکستان په خبر نه به دغه آواز اورېدو، نو هغه د دې دغې په درناوي کې دا پروګرام دی تاسو مخامخ ناست دی عبدالله جان مغموم صاحب دغه صاحب ته، نو دغې په درناوي کې دا پروګرام دی. نو هغې د خصوصي میلمه د هغې دی نورالبصر صاحب زمونږ سټیشن ډایرکټر دی د ریډیو پاکستان په خبر او تعلق یې د دې سیمې سره د خطې سره د اسمیلا اوسېدونکي دی او نن سبا زموږ د ډایرکټر په حیث باندې ریډیو پاکستان په خبر کې خپل خدمات انجام کوي ډاکټر نورالبصر صاحب. نو دی بردی خصوصي یعنی مشر میلمه په توګه باندې بل زمونږ چې کوم پروګرام مونږ باقاعده دی لپاره مونږ منصوب بندي کړی و چې مونږ به یو ډېر ښایسته پروګرام خو بیا اجمل منصور زمونږ د ټوپۍ یو ملګری او شاعر چې تېرو ورځو کې په اکسیډنټ کې هغه مړ شوی دی وفات شوی دی د هغې لپاره به هم دعا کوو، او محمد شعیب زمونږ د تولاندی ملګری و چې زمونږ ډېر کلک ملګری نو هغه یو حادثه کې چې هغه د څوکیدار د لاسه هغه تېرو ورځو کې په حتر رسېدلی و هغه ویشتې و په شوې اډه کې. نو په دې وجه دا پروګرام مونږ مختصر کو لکه هغه حساب باندې مونږ بیا نه شو کولی چونکې د هغې لومبۍ خو به د محمد شعیب او د اجمل منصور دپاره مشترکه دعا وغواړي. نو عبدالله جان مغموم صاحب په درناوي کې دا پروګرام مونږ ستاسو لپاره کوو، او نورالبصر صاحب زمونږ مشر میلمه دی پروګرام او صدارت لپاره دی کې به یقینا چې د وطنې میلاو شوي پای کې خالد خان حسرت زمونږ ملګری و نو هغه په سوات کې په کرفیو کې راګیر شوی دی هلته څه کار باندې تللی و، نو د هغې متبادل بیا مونږ سوچو که چېرې زمونږ داسې بل ملګری مشر نو زمونږ مشر نورسید قریشي صاحب دی داس میلا سره تعلق دی ډېر ښه شاعر تاسو ښه پېژنې په مشاعرو کې تاسو هغه باقاعده اورئ ډېر ښکلی شاعر نو د صدر صاحب په اجازت باندې او د مغموم صاحب او د نورالبصر صاحب په اجازت باندې پروګرام باقاعده مونږ شروع کوو. نو د دې پروګرام چې که مونږ دا ځای کې کړی دی فضل حسین فضل چې زمونږ د پښتو ادبي تړون پېښور سینئر نائب صدر دی پېښور کې اوسېږي هلته کې ډیوټي کوي باقاعده، او د هغې تنظیم عبدالله جان مغموم صاحب صدر دی د پښتو ادبي تړون پېښور. نو فضل حسین فضل دېره کې مونږ دا پروګرام یخې دی مونږ ویي چې یاره لږ چان دغه مرګونو په وجه باندې دا پروګرام مونږ لږ سایډ ته راوړو چې هغې غلط تاثر لاړ نه شي چې یاره چونکې دې ملګري او دې پروګرام په باره کې تاسو سره څو خبرې وکړي. فضل حسین فضل نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما دکلی مشرانو کشرانو امزولو استاد شکریا چې تاسو زمنګا خوګو مل منو په هر کلی کې داغی دل ملاقات په غرض باندې په دې دومره سخت وخت کې ځکه دلته دا د زمینداری وطن دی او مونږ دومره د دې حادثو په وجه باندې مونږ چاته غږ هم نه و کړی و صرف هغه یو څو خوا کې کورونو ته مونږ ووایي چې تاسو راشئ په دې پروګرام زمونږ وخت دا د ډېر وخت نه دغه خو چونکې ملګرو زیات اعتراضونه وکړل چې یاره دا حالات داسې دي چې دی کې کول نه دي په کار خو چونکې مونږ خبره کړې وه نو هغه سیز مونږ مختصر کو خو هغه مونږ راوړو. نو زه د خپل طرف نه د خپلو خوږو کلیوالو له طرف نه زمنګ ګران مشر خوږ مشر چې کله زه ډېر وړوکې وم او په دې هیڅ نه وم چې دا په ریډیو څه ویلی شي د دې مقصد څه دی هغه وخت به هم ما ته یاد دي دلته چې کوم مشران ناست وو هغوی ته به یاد دي چې د یو ښکلي پروګرام به خلک په تمه وو روټۍ به یې پرېښې وه او هغوی به ناست وو چې ریډو به ریډوان به هم هر چا سره نه وو بعضې اجره کې به ریډو لګېدلی وو نو په لارو کوڅو کې په اجرو کې به ځای نه وو خلک به ناست وو د یو آواز انتظار به یې کوو او هغه وو عبدالله جان مغموم چې هغه وخت به د مرچکي په نوم باندې زمونږ د مشر په حیث ما باندې ډېر ګران زه د پلار عمره قدرې کوم په ما ډېر خوږ دی چې د دې وطن کم خدمت د په خپل قلم او په خپله ژبه باندې کړی دی بلکې زه دا وایم چې د انډیا سرونه د ده د ژبې په توره قتل شوي دي او کتر شوي دي او هغه ګټه مونږ وطن له دې کړې ده نو دا واحد دا سړی
اخ کا خوګ مشر چې زمون ګرمان او چې دی بم لازم وینم یو وخت راغې چې زه به خبر ته لاړم الته کې پښتو ادبی تړون یو پروګرام دی جوړ کړ تنظیم او خدای اخ کا مشر مالا د مشر په حیثیت باندې راکو زمون ور سره ملاقات وشو زدی سره په هغه تنظیم کې د سینیر نائب حیث باندې کار کوم د دې یو ډیر عظیم حادثه د دې د زوی وا چې هغه په یو حادثه کې هغه وینګ کمانډر په ایئر فورس کې هغه حادثه کې وفات شو د هغه په وجه باندې دې ته د زړونو ډیر مسلې تکلیفونه پیښ شو بیا د زړه بیمار هم دی په د هغه ډیرو مشکلاتو کې دا د مینا رشیدل تر اغلی دی نن موږ سره ناست دي زم د دین ازیاته مینا به دې سکه چې او سړی د خپل کور په غولي کې په سهن کې نشي ګرځې دی او غنن دلته موږ لا راغلې زم د دین ازیاته مینا نشته دا زمون خوش قسمتي ده نو زه هغه ته هر کله وایم هغه شان زمونږ ډاکټر نور البصر صاحب چې د پېښور ریډیو پاکستان ډایرکټر دی هغه تشریف راوړلې موږ سره ډیره به انتها مینه کړې ده او نور حسین صاحب چې انجینیر دی د ریډیو پاکستان سید ولی شاہ میا صاحب چې هغه ډیر ښه کمپیر دی رپورټر هم دی او د حجره پروګرام کې تاسو به اورېدلی د میا ګل جان په دغه باندې به دی هغه کردار به کو نو د ټولو میلمنو ته زه د زړه خلاص نه د خپل کلي له طرف نه د خپل ټبر د خپل ځان له طرف نه ډیره ډیره هرکلی وایم او ډیره ډیره شکریا ادا کوم موږ باقاعده پروګرام شروع کوو ما صرف دغه ابتدایي دغه چې ما زه ستاسو له طرف نه دی ته هرکلی وایم زه خواست کوم محمد علی جوهر صاحب ته چې د پروګرام ابتدا وکړو اوس ډاکټر افتخار علي فګار ته بلنه راچې غیرا شي په دې موقع مناسبت سره څو خبرې وکړو تاسو ته خپل کلام وړاندې کړو ډاکټر افتخار علي فګار دا پروګرام موږ د یو داسې مشر د خدماتو ته د پیرزویانو پیشکولو لپاره جوړ کړو چې هغه اگر چې موږ ته به لږ لګیا دي خو زموږ د مشرانو په ذهنونو کې اوس هم پروت دی خو دا زموږ خوش نصیبي وه چې موږ هغه سره دیدار شو او موږ سره ملاو شو او ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې نن هغه زموږ په مینس کې موجود دی الله دې ول ژوند ورکړي زه د خپل طرف نه د کلم قبیلې ثوابې د طرف نه او د سپرون کلي د طرف نه د فضل حسین صاحب او د هغه د ټول ټبر د طرف نه د ټولو ګرانو میلمنو ته په خیر علي وي او د خپل کلام نمخ کې په عبدالله جان بابو سے باندې او د ودرې شعر چې مشران مرچکی پی جنې پخوانه مشران مرچکی پی جنې پخوانه ماشومان دی نه خبره تور او سپین نه او کای نوم اوره نو خلق بدر لتریخ کړي کای نوم اوره نو خلق بدر لتریخ کړي کدی ولید نو خوګ دې د غبین نه او دې اخواله می دسترګو په ما ګران دي انتظار و د مغموم د مسپهین نه او د غزل نمخ کې یو بدرې شعر چې ځان غلوی اوس په یادونو باندې لوبي کوي ځان غلوی اوس په یادونو باندې لوبي کوي زړه می په خپل پر هرونو باندې لوبي کوي او کله په پخیګ دی او کله دوړوي په مالګي کله په پخیګ دی او کله دوړوي په مالګي زما دنیا زما د زړه زخمونو باندې لوبي کوي او زما د خاورې ماشومان دومره زړور دي ګوري زما د خاورې ماشومان دومره زړور دي ګوري لمبي را نیسی په ورونو باندې لوبي کوي ما درته نوې خو چې تاو وې نو ډېره خشوه چې نن دې ما ته بې وفا وې نو ډېره خشوه او دا هم تمغه ده یو د مینې چې حاصل کړم دا هم تمغه ده یو د مینې چې حاصل کړم زما وفا ته دې جفا وې نو ډېره خشوه او وفا جفا دواړه نسبت لري د مینې سره وفا جفا دواړه نسبت لري د مینې سره په خپل خلوچ دې رښتیا وې نو ډېره خشوه او پټ پزړ کې مساتل لا تروسا پوری پټ پزړ کې مساتل لا تروسا پوری تا چې دنیا ته برملا وې نو ډېره خشوه او خخو بداوا چې خاموشه پاتې شوي وې مونږ خخو بداوا چې خاموشه پاتې شوي وې مونږ خو چې تا دا وې ما دا وې نو ډېره خشوه
بشي فګاز وړه به قرار شي زما چې تا د نه راتلو صفا وي نو ډیره خشوه والسلام. اوس زه سیف الرحمن محتاج ته بلنه ورکړم. دا یو زما یو ملګری و کډې باریږي جوړ میزي جانان د کلي نه زړه زما روانېږي جوړ میزي جانان د کلي نه ما ته به ویل چې صداقت په چا کې نشته دی دلته ورولي او محبت په چا کې نشته دی دلته تربګني ده شرافت په چا کې نشته دی هر سړی ظالم دی دیانت په چا کې نشته دی سترګې نه وچیږي چې میزي جانان د کلي نه کډه باریږي جوړ میزي جانان د کلي نه کډه باریږي جوړ میزي جانان د کلي نه ما ته به ویل چې خلک هسې کړي بوزونه روډ د روډ دشمن شو عجیبه راله وختونه نو کلی کې زمونږ کېږي ګیر چاپیر ظلمونه وینه منه حق په دې کلي کې قتلونه نو زړه زما نړیږي چې میزي جانان د کلي نه کډه باریږي جوړ میزي جانان د کلي نه ویل به دا مې بابا کلی دا کلی په ما ګران دی راکه چرته وخت شي سر او مال مې ته قربان دی خرابه معاشره ده ډېر خلک په لړزان دی دلته خان غریب واړه د پوزې اویزان دی محتاج ځکه جړېږي چې عزي جانان د کلي نه کډه باریږي جوړ میزي جانان د کلي نه. احمد شاه بابته چې زمونږ د تولاندې ادبي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا چا ویل جانان لما هیر شوی دی چا ویل جانان لما هیر شوی دی اوس خو پکې سم زړه مې ګیر شوی دی او نشم خلاصې دی د یار د مینې نه نشم خلاصې دی د یار د مینې نه ما شهاب ته دا مرض ډیر شوی دی کلام دی یو څو شعر دی ما نه جدا نه دی زما ځان دی جانان ما نه جدا نه دی زما ځان دی جانان څه به چاته وایم څومره ګران دی جانان اڅوک که ورته وګوري زما په درون نظر کې څوک که ورته وګوري زما په درون نظر کې خوږ لکه د شاهدو پاس اسمان دی جانان څه به چاته وایم څومره ګران دی جانان. فضل واحد واحد تا زما دی وشي په تاوان خوشحالم واحد زړه چې په چړو کې وړي بیا د رقیب نه په جانان خوشحالم اوس زه د ویش نه په تالان خوشحالم زما دی وشي په تاوان خوشحالم واحد زړه چې په چړو کې وړي بیا د رقیب نه په جانان خوشحالم نادان زړګی مې په دې نه دی بس جانان پیژني کوم ځای چې زیان مې مخکې کېږي تش تاوان پیژني او دوه ورځې سخته کې مې خپل او پردي وپیژندل څنګ سوداګر د جواهرو چې مرجان پیژني اکثر سندرې زه د دغسې جانباز وایم چې کرنل شیر په شان د ننګ ناموس میدان پیژني او خاور لیلا مې سرببر زه د صحرا لیونې خاور لیلا مې سرببر زه د صحرا لیونې ما به په غیږه کې ځیکۍ دا مجنونان پیژني او که نن دا خړ خیبر په ما ازمیخ کوي وینه غواړي که نن دا خړ خیبر په ما ازمیخ کوي وینه غواړي جګه شملا زما پښتو زما ایمان پیژني او خبرې ډېرې سر یو دی په پښتو کې وایي خبرې ډېرې سر یو دی په پښتو کې وایي د پښتون توره پت او ننګ په ټول جهان پیژني زکه واحد په وطن سر ورکوي امن غواړي زکه واحد په وطن سر ورکوي امن غواړي حیا پښتو غیرت د دې پښتونستان پیژني. دلی واجد زمګر تولاندې ادبي ټولنې ډېر تکړه ملګری قلم قبیله داس کې په هیچا نه لري کار زی لاروي په خپل لار زی د خزان بدبو سا واخلي خوشبوئی چې د بهار زی او د منصور بچې پکلکا همیشه سر لددار زی او د جهان لا پرواوی چې عشق پچم د یار زی بازی بازی عادتونا پرزا نپ گزار زی او دا بستا هغه واجد وی پچاله چې د بیمار زی. فضل محبوس زیاته بلنور کوم د ټولو نمخ کې زه خپل ډیر ګران مشر او میلما عبدالله جان مغموم صاحب ته
او ډاکټر نور البصر صاحب سید ولی شاه میا صاحب او نغی سره د نور راغلو ملمنو ته هر کله ویم مغموم صاحب خو ما په وړوکوالي باندې لیدلې وه ځکه چې زه یو ورځ د خپل مشر ورور سره چې انشاءالله هغه به ما په خیال دی پیژنې امیر فروش آسوي صاحب هغه زما مشر ورور دی نو هغه سره زه په پېښور کې ګرځېدم او نو د مغموم صاحب دکان مخې ته چې ورسېدو نو ماته یې وی چې ته هغه پینده خان او توکل خان پروګرام چې اورې هغه سړی وینې نو ما وی کم دی نو دی طرف ته اشاره وکړه او بیا دی له دکان ته لړو دی سره هم الیک سلیک وکړو خو هغه وخت لوکې وم هغه وخت ما مغموم صاحب ولید هغه وخت د دې له خیره سره ګیره او سر دا ښه تور و دی هم ښه تکړه و او اوس بیا څه موده پس چې کله مونږ جوهر صاحب سره پېښور ته لاړو یو میټنګ د ادبي میټنګ و غیلا او بیا ما مغموم صاحب ولید نو بیا مغموم صاحب په بل حالت کې و او زه هم ورپسې واقعي خبره ده چې زمونږ هم هر څه باندې رو رو سپین لګېدلي دي نو ډېره موده پس بیا مونږ مغموم صاحب ولیده او نن هم له خیره سره دارې بیا خو ولیده ماشاءالله نن ماته دی د هغه ورځې نه ښه ښکاري اوس زه مغموم صاحب یو دوه شعره دي د غزل نه مخکې چې مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا مونږ سیر د من په بدل اخلو د قارون په دوکا پتنګان ځان په لمبو سیزو د سکون په دوکا یو سادهګان د مرګ په خوله کې خپل ژوندون لټوو مونږ خپل مرګ په بیا اخلو د جمدون په دوکا او جون یو تماشا ده تماشا کوم تماشا شوم جون یو تماشا ده تماشا کوم تماشا شوم بل پورې هم خاندمه د بل د خندا زه شوم او د ښه او بد د تول د پاره دام یو تله ده چې ښه ومه نو بد ومه چې بد شوم لا خوشومه گلزار تاله واله و سره ګلونه جړېدل از غشنه د خنداو چې داغونه جړېدل سپینسترګې مازیګرو مخې واړولو بلخوا ورانیږي شنه خالونه ماخامونه جړېدل او ساکي سرې ګریوان د میکدې تیارو کې پروت و مټکې وې وچې سپورې تش جامونه جړېدل حیا د اوریانه جامې پتن کړې پګډا شوه ماحول ټول په سلګو احساسونه جړېدل د زړه غوښې مې ورکړې خو جانان مې بې وفا شو دردونه شوې سندرې ربابونه جړېدل محفل ښه په جوبه د ادبي ټولنې صدر ښاغلي محمد سید عابد ته بلنه ده چې دا زموږ یو خوشقسمتي ده زمونږ د دې ټولې سیمې چې مونږ لا داسې د پښتو کلتور یو سرمایه نن کور ته راغلې ده او زمونږ د سیمې ته او زمونږ د بانډو ته او زمونږ د خاورو ته چې کوم دی نو ښکلا وبخله زه دوی ته د خپل طرف نه او دوی سره نور البصر صاحب او میا صاحب ټولو ته د خپل طرف نه او د تولانده ادبي ټولنې له طرف نه د زړه له کومې هرکلی وایم او د دې شکریا ادا کوو چې دوی مونږ له عزت راکړو نو خدای پاک د دوی له عزت ورکړي در غزل یو څو شعرونه خدای دې نه مخکې یو کتا ہے چھے مخامخ نشے میدان کی یوسف زوتا مخامخ نشے میدان کی یوسف زوتا حق دا پار سر اچتوڑی نیزوتا دا فطرت او دادت خودی گورا دا فطرت او دادت خودی گورا سر گولان لوگے کبھی تیرا زغوتا
دار غزل جو سو شیرونه دین اواز سم دوم رخکول دی نا خواجی سے وہ ادا ہوا یا رش کیسا ہو رہ دغم ملگرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو راش کیسا ہو رہ دغم ملگرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو پا زلوستر گورتو نہ گورے پزلوستر گورتو نہ گورے نشتا دمینے ہاں چمل گرو یقین با اکڑے پا قسم مل گرو دیت جوندن کزل چودن اوائم دیت جوندن کزل چودن اوائم سڑے چیزان تنشی سمل گرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو مونگل مدام گوڑا کی زہر راکڑی مونگل مدام گوڑا کی زہر راکڑی مونگ دوکا اخرو پا ملگرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو مخون سپن خزلون تور دی پکے مخون سپن خزلون تور دی پکے چلٹوم د خیال لبم ملگرو چلٹوم د خیال لبم ملگرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو اکتر اچھے عابد ٹو لونا پختنا کوی مویو پسا د چان کم ملگرو مویو پسا د چان کم ملگرو یقین با اکڑے پا قسم ملگرو اللہ مجبور تھا بلنا ورکوم چی آغا دکتا پا رزل کرنو شیر کلی فیاض اللہ مجبور دے چی اتڑو کپن پا سر ورزور پسے جون با ترکمی دا غماس پا اشارو تیرو او مجبور آغا بس جونوی دا مکار دنیا مجبور آغا بس جونوی دا مکار دنیا چی دا بل در تا کچکول پلاس نیو تیرو تا دوسن پا جلوو ذرے ذرے کلم تا دوسن پا جلوو ذرے ذرے کلم ستا خمار خمار کتو ذرے ذرے کلم او خپل میں ہم پا ہر قدم دی آزمائیلی خپل میں ہم پا ہر قدم دی آزمائیلی لا سیوائے لپردو ذرے ذرے کلم او زمد کلی خڑ خور میں آدیگی زمد کلی خڑ خور میں آدیگی بس دہار تو دو لگو ذرے ذرے کلم زمد کلی خڑ خور میں آدیگی بس دہار تو دو لگو ذرے ذرے کلم او حغما چور لذے پدل کے ورکلو حغما چور لذے پدل کے ورکلو لو خدایا خم غو ذرے ذرے کلم او زما گل وطن یوران کلو پا باردو زما گل وطن یوران کلو پا باردو زد غیر و ارادو ذرے ذرے کلم زما گل وطن یوران کلو پا باردو زد غیر و ارادو ذرے ذرے کلم
او تلم اوخ کو می گریوان رہی رہی کلو تلم اوخ کو می گریوان رہی رہی کلو ز مجبور د غم چپو زری زری کلم ډیر مهربان ما خغلی قیصر خان غمگین تا وطن د نظم مخ کې یو ورو کې شان غزل عمر لما پور خندا ټول دنیا کړدا عمر لما پور خندا ټول دنیا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا عمر لما پور خندا ټول دنیا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا او ته تل پسرو شوندو خیره زما د پاره کوي ته تل پسرو شوندو خیره زما د پاره کوي ما په دی وچو شوند تل تا ته دعا کړدا ما په دی وچو شوند تل تا ته دعا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا او داستا خاطر وک نیزوم پختون دړه لرما داستا خاطر وک نیزوم پختون دړه لرما ماملا زد پردوخ پلو اشناستا کړدا ماملا زد پردوخ پلو اشناستا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا او د خو بدل کې به اوس بدو ته خود غاړګ دما د خو بدل کې به اوس بدو ته خود غاړګ دما راکې سزا علم مالو یا خطا کړدا راکې سزا علم مالو یا خطا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا عمر لما پور خندا ټول دنیا کړدا د ټول بازار وا سب خپل نشته دے لګراو خیتا چا سرو پا کړدا لګراو خیتا چا سرو پا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا او لګی د زړه په غوغو اوره تولاندوال سوای لګی د زړه په غوغو اوره تولاندوال سوای ما کی سر خان غمگین سپا سپا وې نا کړدا ما کی سر خان غمگین سپا سپا وې نا کړدا زلی ونه او مایاری دا به او پا کړدا عمر لما پور خندا ټول دنیا کړدا کلمب د خپل ملک خدمت تر سوچ ز جم دی یما کلمب د خپل ملک خدمت تر سوچ ز جم دی یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما نو دا ملک مون په ډیرو قربانو باندې جوړ کړي دے دا مونږ د خپل زړګي په وینو آباد کړي دے مونږ یې بلبلان یو دا مو ځان لا چمن کړي دے مونږ د شنې جنډې نوم په دې ټول جهان خور کړي دے مونږ خپل دشمن لا د غم تاج ور په سر کړي دے نشتا زمون ثبوتا مونږ انگریز پی ځواني کړه دے نو دوس لایم دوس او خپل دشمن ل جنگ یا لے یما دوس لایم دوس او خپل دشمن ل جنگ یا لے یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما مونگ پا چودا گس باند جوڑ کڑے پاکستان دے مونگا بلبلان یو دا زمونگا گلستان دے دا پا مونگ دخپلا زانا خودے گو چڈیر گران دے
زان باپی قربان کو دامو تندے دامو زان دے مونگا تل گٹلے دو دشمنا ہر میدان دے نزکا پ مڑانا مکائل وال جہان دے نزپ وطن سرور قوم دیلا مڑنے یما زپ وطن سرور قوم دیلا مڑنے یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما دا زمون وطن دے مونگ دی تکڑس پایان یو دا زمون چمن دے مونگ چغار کلو بل بلان یو مونگ دا ملک دشمن لا ہر ڈگر باندی توپان یو مونگ دا مرگ یری گنا اصلی مسلمانان یو مونگ دا مٹی خوری ندخپل ملک ور قربان یو مونگ لا کبلال حبشکلت پخپل ایمان یو نو مونگ یو ملک رونا کسندیان یا پنجابیان یو ملک باندی قربان یو کو پختون یا بلوچیان یو نو مرگ سرت لوبی قوم دا سلی ونی یما مرگ سرت لوبی قوم دا سلی ونی یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما نو دی زمون وطن تا سوک پا بد نظر کتے نشی سترگی بتی اوبا سوچ جن لا بیاج سترگی بتی اوبا سوچ جن لا جوڑی دے نشی دی سمسور چمن تا مزاغان را گڑی دے نشی دا مشال زمونگ دے چر بلتا بلی دے نشی لکمو د غیرت دو یو تا لکمو د غیرت دو یو تاریخ نروانی دے نشی یاد پو ٹول جہان یو نور پو گتا پٹی دے نشی نزا اصلی پختون یم پختو کلم افغانی یما ز پاکستان یما ز پاکستان یما سلام کہ زمانہ شو د ٹوپک کو چڑی لاڑی دا چکل ٹوپک نہ ویرا گن پاگا وقت اگدا سیز نکلو او شورا گٹ پکٹ رکھو نہ ریڑی لاڑی او پملوں کی رواستو ٹوکی جوڑی گی پملوں کے رواستو ٹوکی جوڑی گی د جولا دلاس مضبوطی خامتی لاڑی او بل دا چ د کیڑو رواج راگٹ شو او تای وای تایر والے تیلداری پانی لاڑی او چی بمون یاران پیو سب کی اولاڑو هغه میاشت د رمضان تراوی لاڑی او محمد شیر چی پر رقیب باندی یار بیلو زکستر گونے اوخ کی رنی لاڑی شیراز شیری دینا پاس خپل غزل دیدا پیشکون چرتا چیوی نم بیمار دزلو چرتا چیوی نم بیمار دزلو پو خوگی دو میشی پر هر دزلو ویزه چی داستا می نکی شم لیوانه دوم را بسوک نوی لاچار دزلو وی کتا نظر دمی نی نکڑی پا ما زبا که اون پتا نظر دزلو وی ازار چی او رسی ده بلزل تا سوک خوری با تکری پا ازار دزلو وی لیوانه کی گی سوک بچا پسی نا ویزه لیوانه بشم پا دار دزلو یورس با اوه لیشی طول علم کی وی چی دقا او دستا دلدار دزلو وی بیا بزنه ما دنیا که شعری پزل بوی خورم بعد از لو جای ډاکټر افتخار لفی دا دا ملمان ټول زمون د سر ګلو نه دي او دا پروگرام چون چون کې په مغوم سه باندې موجود نه دا کتاب هم نور به ویلې و او دا نو ګران د ملمان زمون چې دی او د نور بسو سیب د پاره زما د سیمی او د سر ګل دی زما د سیمی او د سر ګل دی ډیر راته خوب زما دلبر ګل دی د ډایرکټر د پېښور ریډیو ګران محترم نور البصر ګل دی او د بل د سید میا ولی شاه صاحب د پاره ما خو چې دې سټیج ته راځو نو زه په دې را بلم ستاسو په مخ کې خوږ اشنا را بلم ډېر په عزت او التجا را بلم ورته په مینه هر کلی وایې مایک لمیا سید ولی شاه را بلم شکر احمد و صلی علی رسول کریم ما وعده زما د ثوابه او خاص کر د تورلندې او د خواشه د سپرو د کلو خوږو مشرانو
کشاران و رونو السلام علیکم سنگو چه محمد علی جوہر صاحب عرضو کو دوران شاہ طوفان نن سہر منگ سارو زمونگا پروگرام با اس ٹکس بگنی بجے نشر کی گی پر ریڈیو باندے کو چونکہ زمونگ دلتا ہے ما غمن و منگا ڈائریکٹر سے پہ اجازت باندے نن آغا ریکارڈ کرے رے او دا سورلسم اگست پہ حوالہ باندے او دا دی دشت گردے پہ حوالہ باندے او خاص کر بیا پہ خور کی چو اس کم سیلاب راغلے دا غیانا با شاید زمونگ دا سوابے رونہ دا اخبار پہ ذریعہ یا دا ٹیلی ویژن ریڈیو پہ ذریعہ خبر شیوی خوز چونکہ پہ خبرم دا غیر آقی موغا دا پہ خبر پہ خوک شاکی دے نو آگئی پہ پہ خبر کی دمر نقصان کرے دے چی یو سل دیر شکلی بیخی اوران شیوی دے یعنی چی خدای دی نرا ولی آغارز لکا دا سپری چننشتا اور اس خلق زید داروشتا دے نو پہ دی آوار او بیدلی او کم از کم پینزی زر کورونا چی دی دا دا خلقو گرانگ آو داسی او داسی سیلام نو داسی پا یوک گینٹا دو کی ارو دو وطن نتیر شوی دا او دا طول دا حکومت مشینری علم دا و خلق علم دی و اداری علمی دی او منگم خلقو تخواستو نکو چی یرا اللہ پاک تیر خلقو دا کرمی کمی کی و دا چاچ صدا و سکی گی دا کلو خلق لگیا دی دی گونا پا خی چالا و ریجی لگی چالا و خاچ سار چاوا سو کٹ ور لگی سو کس بابونا ور کی ار سی تیتلی دی بس خلقو خالی زان بچ کرو دم را تیز سیلاب و دیر دا گو دا غینا پس بیا پا پی خور بل یو دا غر اغلی چی پا باجور کی دا اپریشن شروع دی دا شر پسند دو دا شدگرد دو دا دی خلقو خلاف چاچی زمون دے ټول وطن د خلکو دا جون چې ډیر اتن کړي دي هغه د باجوړ کم از کم 2,000,000 خلکو دا غزینا ټول پی خبر تر روان نو هغه د پاره حکومت زی په زی چې کوم دی په پی خبر کې کیمپونه او لګول په مونډا کې کیمپ لګولې په دیر کې لګولې په ملاکند کې لګولې او د هغه خلکو خصمانه هغه اوم د پی خبر خلکو بلکې اوس چې موږ راتلو د 400 اډي مخکې د 400 د اډي لکستا شو شوی د اډي دا ډرایوران او دکانداران راجمشید او پاډکی یو لنګر خانه کلوکړی او چکم دا خلک د گاډو نه راکوزیږي چا سره زنانه ما شومان څو سره له سوکشتن اغی را ولی اغی باندې روټه خوري چیس کی دا کوي نو ژوندو کخیری بیا به راځو او تاسو سره ملاقات کوو په لوی الله سپارو دا الله په امان اغله فضل حسین فضل ډیر ډیر مننه محمد علی جوهر صاحب د دې حکم او د دې آرډر دی نو ما اوس دا کلاوی چې تنده دی ولې پیدا دومره تریو کو تنده دی ولې پیدا دومره تریو کو دا مرچکی دی خو الله کا تریخ دی تنده دی ولې پیدا دومره تریو کو دا مرچکی دی خو الله کا تریخ دی دی خو خوګوالی کی گبیر شرموي تای کو یو ورما باندې او اوس دا یو زمنګا د غزل یو سو شیرونه وایما بیا به دا پرمایش پروکو وی نه چاته د چا په سر شدت کو نه چاته د چا په سر شدت کو نه چا پسې شا په شا غیبت کو مینا ټوکو د خلکو زړونو کې مینا ټوکو د خلکو زړونو کې موږ د نفرتونو نه نفرت کو او درون پټکې درانه جامه او درون سادر درون پټکې درانه جامه او درون سادر دا مو خصمانه د ثقافت کو او اوسم گوره هاغ پختانه یولا اوسم گوره هاغ پختانه یولا اوسم د شملو او سوکرک صد کو اوسم گوره هاغ پختانه یولا اوسم د شملو او سوکرک صد کو او هر سوک زیاو په خپل زړونو کې هر سوک زیاو په خپل زړونو کې زکا خو په زړونو حکومت کو او منگا د ساده کلو ساده خلق منگا د ساده کلو ساده خلق سمرا د رختین محبت کو او دا شامل فضلا زمنگ بینا کی دا شامل فضلا زمنگ بینا کی دا چې خپل خوره ترغبت کو دا های کو دی اوسو مغموم سے وی یو وجل د کلی خلق یو وجل د کلی خلق بل بچکول د کلی خلق د یو کور دورونه مړ شو یو وجل د کلی خلق بل بچکول د کلی خلق د یو کور دورونه مړ شو او دا ترقی د یوې شمېسته ده چې څوک د کوره بهر نشي وته غنی نو غوخه به صادر کې راوړي او بل یو کې دغه د هایکو ده چې حجره بازار کې ډزه جمعات کې هم دما کې خدای اوس چرته لاړ شو
بلا هایکو دا چه حجر جماعت کا تلگا جرگو خسرو خوڑو خمود بچر تکو چه سپرلی کی وچ شو پا گولونو بانده سه چلو شو چه زمان دکلی پا باغونو بانده سه چلو شو او چه مخ کی زو پا رست گورو دمر گیار مخری چه مخ کی زو پا رست گورو دمر گیار مخری د جنتی سیمو وختونو بانده سه چلو شو او د چه ما شمان ورد د سیل زدون وس نکوی چه ما شمان ورد د سیل زدون وس نکوی د پیخور پا بازارونو بانده سه چلو شو چه ما شمان ورد د سیل زدون وس نکوی د پیخور پا بازارونو بانده سه چلو شو او هر یو سړ گئے هر یو سړ گئے د مینې په ځای اور وروي هر یو سړ گئے د مینې په ځای اور وروي د سواد د غرو په چینارونو باندې څه چلو شو هر یو سړ گئے د مینې په ځای اور وروي د سواد د غرو په چینارونو باندې څه چلو شو او بلا تار خوشو د رشتو او رورولو خوندونه بنا تار خوشو د رشتو او رورولو خوندونه د مینوالو په خوینو باندې څه چلو شو او چې او به او نه به نو اکلک جب جانان چې او به او نه به نو اکلک جب جانان هم د هغه جانان لوزونو باندې څه چلو شو او ننګو غیرتو مینا مینوا په هر یو زړه کې ننګو غیرتو مینا مینوا په هر یو زړه کې فضل نن اخکل زړونو باندې څه چلو شو ناصر روایت وی بیل تا خوب چرته دے وی خواندش پوا هما بیل تا خوب چرته دے وی خواندش پوا هما ډیر به سوره می د جن لم حلم هوا هما او د مینې ډک د بالختونو جنگ می ډیر یادیږي د مینې ډک د بالختونو جنگ می ډیر یادیږي چې ته می سر سر وهې زدر لو گو هما او راشا نو بیا به دواړه غولی کې اتن واچو راشا نو بیا به دواړه غولی کې اتن واچو ته به خانک ټنګوي زه به پتیله وهم راشا نو بیا به دواړه غولی کې اتن واچو ته به خانک ټنګوي زه به پتیله وهم او آدن وړو ذخکار دی یاد شي آدن وړو ذخکار دی یاد شي راشا بیا به لاړ شو آدن وړو ذخکار دی یاد شي راشا بیا به لاړ شو ته به تپچه وهې او زه به سر پره وهم آدن وړو ذخکار دی یاد شي راشه بیا به لاړ شو ته به تپچه وهې او زه به سر پره وهم او که راغلې خامخا به بیا خوړ ته میانو لزو که راغلې خامخا به بیا خوړ ته میانو لزو ته جال ټوکری به نیسې زه به در تخپه وهم که راغلې خامخا به بیا خوړ ته میانو لزو ته جال ټوکری به نیسې زه به در تخپه وهم او زه که نه بیا سادر بوزي کړه د ګډا پی روخړه زبد لاسو ډومبکې در ته پخلو وهم ځکه نه بیا سادر بوزي کړه د ګډا پی روخړه زبد لاسو ډومبکې در ته پخلو وهم او ستا استاینې خوږ آواز کې د توت تمبل سره ستا استاینې خوږ آواز کې د توت تمبل سره چې را په یاد شي نو سلګی وهم غوټه وهم او ته چې د زړه خبرې راوړې د بڼو سکولا ته چې د زړه خبرې راوړې د بڼو سکولا دټک پوښم یو ځای سترګ در سره وهم او دا خیالي جنگ دی وخت چې تیر شي هغه بیا نه راځي دا خیالي جنگ دی وخت چې تیر شي هغه بیا نه راځي فضل هر څوک فطرت ته نغاره وهم دا زما په زړه چې بل دی دغه اور جوړ د اجل دی دا زما په زړه چې بل دی دغه اور جوړ د اجل دی او نن مې ګس سترګ رپی دا ښکاری بیا څه چل دی نن مې ګس سترګ رپی دا ښکاری بیا څه چل دی او تل په زړونو کې پټیږي عجیبه غوندې کې غل دی او چې زما د سر دښمن دی چې زما د سر دښمن دی هم زما د لارې مل دی او وای سل په لالی پورې وای سل په لالی پورې بیا بنگلو ته چل ول دی او د پښتو په مینه مست دی د بابا د پټکی ول دی نو زه نورسید قریشي ته بلنه ورکوم چې هغې راشي نورالبسوار صاحب ډاکټر صاحب
او عبدالله جان مغموم صاحب دا غنور آماده ملگری زدیر دمی پدینه باندی دزر دکوبینه باندی پکرانی ویما او یو روبایی یو غزل در طویر ما بس بیا بس یو کتا در طویر ما وی پراحت که یاران دی سلی دیر وی د مچو غوند د شاتو نه چاپیر وی پراحت که یاران د سلی دیر وی د مچو غوند د شاتو نه چاپیر وی دوست هغه دی چې په داسې وخت کې راشي چې سړی کله په سخته کې راګیر وي رو خدای چې کله شي په قهر باندې مارتا څوک وژنې په خپل وزي لارتا خدای چې کله شي په قهر باندې مارتا څوک وژنې په خپل وزي لارتا چې ظالم د حد واوړي نو رکیږي داس گیر شي چې بیا سم نشي گزارتا چې ظالم د حد واوړي نو رکیږي داس گیر شي چې بیا سم نشي گزارتا چې نیګی ته شي په قهر وزر ورکی و خیال مې لاړو دې ښېګړې دنیا دار ته چې نیګی ته شي په قهر وزر ورکی خیال مې لاړو دې ښېګړې دنیا دار ته پختان چې ښه د لادو بادو پریوځي هلکینی د تسبو د دانو شمارتا پختان چې ښه د لادو بادو پریوځي هلکینی د تسبو د دانو شمارتا خپل اولاد ورته سپک اغه شان ته ګوري لکه د چې څنګه کتلی وي خپل پلار ته خپل اولاد ورته سپک اغه شان ته ګوري لکه د چې څنګه کتلی وي خپل پلار ته ځان ستی که خپې د ور د پاسه کېدا و غاړه کې نه د پلار او مور ازار ته زان ستی کاخ پی دور د پاسه کی دا غاڑ کی ندی د پلار او مور ازار تا تیر لور بلوهار اور تا گزار نکڑی دا وی پس چه دن نکی انگار تا تیر نور بلوهار اور تا گزار نکلی داوی پسو چیه دن نکلی انگار تا پوری شکنند بل قدر دیو که سباو گورا بیاخ پل قدر و مدار تا یاری دلویو او دولو نکی گی کل دمرو او دجوندو نکی گی یاری دلویو او د وړو نکیږي کل د مړو او د ژوندو نکیږي د بخیل مینا د ناچارو سره لکه د اور او د اوبو نکیږي کل د مړو او د ژوندو نکیږي یار د لویو او د وړو نکیږي کله د مړو او د ژوندو نکیږي چې هر څو خوري د ګیډې پال نه کوي نو د طبیبانو په دارو نکیږي کله د مړو او د ژوندو نکیږي بند هغه دی چې احساس وي پکې بندګي تشا په سجدو نکیږي کله د مړو او د ژوندو نکیږي بند هغه دی چې احساس وي پکې بندګي تشا
سجدو نکیگی کل دمرو او دی جوندو نکیگی یو چه عزت ممید بل بدشی سوت پا یو بل د پختنو نکیگی کل دمرو او دی جوندو نکیگی یاری دلویو او دی ورو نکیگی کل دمرو او دی جوندو نکیگی محبت لویا مجبوری او گنا دی منیار سر پختو نکیگی کل دمرو او دی جوندو نکیگی لال جواهر خسرافان پی جنی دا پکتو دا لیونو نکیگی کل دمرو او دی جوندو نکیگی قریشستا بے الفاظ کلول ختمیس میلا کی دسلو نکیگی دا زمان دا مرگ طرف تا خیال تلیو نو دا شعر بھی لکھلیو بیا بسیرا وحی نوارا تبئی او زبنیم پا اسمان کی ایک قمرا تبئی او زبنیم داور یزی بپتا کی اے اسمانا اوڑی روڑی نور بگوری در تبرا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحی نوارا تبئی او زبنیم اے اجری زماد لوری تاکی ناس بوی امزولی یو ببلتا کڑی خبرا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحی نوارا تبئی او زبنیم مولا تاکی با ولار وی مقتدیان با ورت ناس وی جود خختو نمیمبرا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحین ورا تبئی او زبنیم مالی دل اغپناشو اس دی نور زگونا رولل دا هر دور سمندرا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحین ورا تبئی او زبنیم هر چاوی سبا اختر دے اختر راغے لال تیر شو بیا بهم رازی اخترا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحین ورا تبئی او زبنیم زما دمرا امید نشتا لکت چی ببا کی اے زما د کسی ورا تبئی او زبنیم زما دمرا امید نشتا لکت چی ببا کی اے زما د کسی ورا تبئی او زبنیم بیا بسیرا وحین ورا تبئی او زبنیم قریشی با یم خوری لکش چی علم خوری قریشی با یم خوری لکش چی علم خوری مخا مخ سمیلا تا غرا تبئی او زبنیم داو خاغلی نورسید قریشی چی تاست داغید کلام خپل جنې نمونه راغینه وره دا مرشد قریشی زمونږ غیرا شو تاسو سره مخامخ شي ډیر ډیر مې را باندې ډیر ډیر مننه زه ما سره هغه الفاظ نشته چې زه هغه الفاظو کې ستاسو د مینې ستاسو د خلوص او ستاسو د دې راغونډېدو ذکر وکړم بهرحال تاسو چې زما کومه عزت افزایي وکړه اللہ دے تاثر دے دے اجر در کی او من خود جن پہا کا مرحدو کی روانی وی چرت چی زلزل غند پیداشی حوصلہ کی زی مروان دے جن پہا کا مرحلہ کی نو اس من دے جن پہا کا مرحلہ کی روانی چی ہر یو قدم خطا کی اللہ دے رحمو کی
بہرحال زماز در دیر سو ویل گواڑی دیر سو ویم چه ومی ویلی ستا سما سر چه کم دا ویلو امید دا اوریدو امیدو لدینو شاید چه زاغا پورا نکڑیشم داغی وجده چه زماز در زور نیشتا نو ناغا خندا کولیشم چه غا تاسو با پتم وی پا خبرو پور خبر را تیاده شوا زماز دا میڈیسن دکانو پاگی که زی ورر ناست منو یو مولانا سیب راغی دیر معزز رو داغ نو ما سره داسې کیناستو نو وی چې بچی هغه عبدالله جان مغموم مرچکی تی زما زړه درز زاده ده چې خدای پاکه چې دا اوس به دی څه وایي ماته ما چې او ځیم وی زه خو یو مینت له راغلی یم ما چې حکم کوئ وی دا د خوږو ترخونه مخکې چې دا کوم ټنګه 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 کېږي نو دا ترنه تا خواکولی نه شي نو ما چې د هغې به فایده شي وی ما په محراب کې ځان سره ترانزیسټر ایښی دی نماز خوتن مو چې څنګه وکم سلام وګرځوم نو مقتدیانو ته هم چې کینې دا خبرې واورئ نو تر څو چې هغه ټنګه ټنګه تیر شوي نه وي هغه ما ریډیو زه پوره اواز کولی نه شم نو په هغې کې رانه ستا خندا لاړه شي نو زه ورته وایم چې دې خندا ته به خلک په تمه ناست وو خو زه هغه خندا نه شم کولی نو زه څوک یم چې د زړه زور مې نشته نه مړه نه کېږي که نه بیا بس به د خلکو زړه مات شي نو زما خو مات دی خو بهرحال زه ما شاعري کړې ده او ښه شاعري ورته ځکه یم چې زلمیتوب کې په ځوانۍ کې مې ځوانه شاعري کړې ده په بوډاتوب کې دا شاعري کول هسې چې دی ځان پورې خلک کنځول هلکه زه خو یم چې غزل لیکي خو همدغه د عشق او د معشوقې خبرې پکې کنه نو دا خو په ځوانۍ کې خوند کوي کنه په بوډاتوب خو نه کېږي چې زه دې په بوډاتوب خو بهرحال زه خپله د ځوانۍ شاعري په دې بوډاتوب عمر کې تاسو ته اورم تاسو به بد نه ګڼئ داسې چلو چې زه په هغه پېښور یونیورسټۍ کې روان وم ګرځېدم په دې کې مولانا عبدالقادر د پښتو اکیډمۍ ډایرکټر و خدای دې وبخښي ډېر قابل او ډېر دغه سړی و بس نو ما ته یې چې مغموم جانه میجي وایي ستا سره داسې ښه غوندې شاعري نشته چې زه یې د هلکانو جینکو په کتابونو کې راولم کورس کې نو زه داسې غلی غوندې شم مایجي ښه شاعري څه مطلب شو وایي دا ستا شاعري خو که نه نه وي زلفې شونډې او لوپټې دي نو دا خو زه کتابونو کې نه شم راوستی که نه تاسو یقین وکړئ چې په دغه مودو کې دې لوپټو او دې شونډو اوربل ته دې ته به دا د سټوډنټان داسې ناست وي لکه تا وایي چې بس په انتظار ناست وي نو د هغې خوښه وه که نه بهرحال هغه مولانا صاحب څو ورځې پس چې دی بیا د پښتو دغه کې په خیبر یونین حال کې غټه مشاعره وه مولانا صاحب یې صدارت کولو نو زما نوم چې راغی نو چې څنګه سټیج ته وختم نو مولانا صاحب وویل که زه مغموم جانه سه لوپټې موپټې والوځم مایجي الوځم خو اول یو درې شعرونه واورئ نو بیا والوځم اولنی شعر ما دا دی چې ستا د اوربل د پریشانۍ مزکه د تور سترګو حیرانۍ مزکه هرې توبې پسې ګناه کومه هرې توبې پسې ګناه کومه څومره توبو کې خپیمانۍ مزکه او ما وی مولانا صاحب ځوانه ځوانۍ کې د ځوانۍ تقاضي په بوډاتوب مسلمانۍ مزکه نو ما زه ځوان او ته ماته وایې چې د بوډاګانو خبرې وکړ نو دا خو مالې نشي کېدی که نه بهرحال یو غزل درته یم د پخوا د ځوانۍ دی مې دا زړه داسې خفه شي ټول جهان توره تیاره شي توره شپه شي او بیا چې د تش د لوپټې پلو ښکاره شي رنګینۍ مې د خیالونو یو په دوه شي او نورې پیغلې چې غوسه شي نو ترخی شي نورې پیغلې چې غوسه شي نو ترخی شي او لالای چې په غوسه شي لا خوږه شي نورې پیغلې چې غوسه شي نو ترخی شي او لالای چې په غوسه شي لا خوږه شي یو لمن مې د سالم وي نو خیر دی یو لمن مې د سالم وي نو خیر دی ګریوانونه مې د ټول ریخه ریخه شي یو لمن مې د سالم وي نو خیر دی ګریوانونه مې د ټول ریخه ریخه شي چې ښایست او پیغلتوب سره یو ځای شي هره پیغله یوه مسته شان نغمه شي او بهانه به د وردو شي راته جوړه خدای دې وکړي
چې یو شل واره خفه شي او د بهانه بده ورتلو شي راته جوړه خدای دې وکړي چې یو شل واره خفه شي او بې زمانه دې محفل ته چې بل راشي بې زمانه دې محفل ته چې بل راشي یو ازغی شي راته سترګو کې چوکه شي یو ورکوټه غزل به تا بل مې نه بس دما غاړه به خلاصه شي کنه جی نه سر یو پوړه خندل پوړه مې و خیر او مې خندل لگا کنه نو خاجي او تاسو یقین وکئ چې ټول چل په دې خپله خوله کې دی که خوله دې سمه وه ټوله دنیا سمه دمه ده او که خوله دې کږه وه نو ټوله دنیا کږه ده ځکه خو چې د کله راشي مرچکې په دې فلسفه پوه شوی دی نو خولې ته یې کورې اچولی دی مجال شته چې که دا دنیا روانه شي نو مرچکې به کړنج ونه کړي او نو هلکه دا لږ ناکام ښه دی او که هغه لوی شرط دی نه چې جوړیږي هغه خبره ښه ده خو یو خبره درته کوم چې هر کار آسان دی خو خولې ته کورې اچول ګران دی آشی په خبرو پورې خبر را یاده شوه چې د انګیاندو او خواخیانو په خپلو کې سره آشی د خدای لپاره نالګې وي په دې معامله باندې ما ډېر سوچونه وکړو خو خدای شته قصه نتیجې ته ورسېدم چې دا د خواخي او انګور ولې په خپلو کې روانه ده د عقل په موجب خو خواخي د انګور مور او انګور د خواخي لور کیږي نو د مور او د لور ترمنځ دومره بغض دومره کینه او دومره حسد خو خدای شته که څه جواز لري نو زمون په دې معاشره کې خو خواخي او انګور بالکل لکه د مږي او پیشو په رنګ د یو بل وینې څکلو ته تیار وي دا اوس نشم ویلی چې خواخي پیشو او انګور مږه ده او که انګور پیشو او خواخي مږه ده خو زما په دې کې هیڅ کار نشته چې په دواړو کې مږه کمه یوه ده او پیشو کمه یوه ده که اوس مې ووي چې یاره خواخي پیشو ده نو د خواخیانو په شر اوړم او که مې ووي چې انګور پیشو ده نو د انګیاندو په جنګ اوړم نو په دې وجه ښه به دا وي چې دا خپله فیصله خواخیانو او انګیاندو ته پرېږدم ډېرې په خپلو کې سره فیصله وکړي چې پیشو څوک ده او مږه څوک ده او که نه یار په ما ښه ناکام دی چې په دې یخ ژمي کې دی د باران شیبو ته ودرېږم خیر نو خبره مې دا کوله چې د خواخي او انګور تل په خپلو کې فتنه وي خو که چېرې دې خواخیانو د ما په وینا لږ غوندې عمل وکړو نو شاید چې کارونه به ټول سم شي هم به مار مړ شي او هم به لرګی مات نه شي انګور به هم خوشحاله وي او ټول کارونه به هم ترسره کیږي لکه د مثال په طور نن د جامو د وینځلو ورځ ده د خواخي بیبي دا خوښه ده چې جامې دې انګور په یوازې ځان ووینځي او د دې خپله لور دې ورته نږدې هم نه شي نو که چېرې ناوې ته ایخ پنیغه وایي چې یږي نه اوړې راوړې څله پاسه دا جامې ووینځه کنه نو انګور به ورته ضرور دا وایي چې ګل جانه دې هم راسره کینی خو د انګور په موجودګۍ کې به خواخي په خپلې لور جامې څنګه وینځي ولې دا انګور دومره نیازبینه شوه چې دا به اوس جامې هم په یوازې ځان نه وینځي ښه که یوې جاړي او بلې خاندي خو انګور به جامې په یوازې ځان وینځي زه یاره دا منم چې خواخي ډېره جادره وي په انګور هره ناړه مکولی شي خو هغه د هوښیارانو خبره چې په ګوړه مري نو زهر ورته ساجت دی ای خواخیانو ایمانونه مو نصیب شه خواخیانې شوی او د خواخیتوب په چل نه پوهېږئ خدای وی منه نو اوس د خواخیتوب چلونه به هم درته زه ښیم خو مې خندل کنه ښه داسې چل وکئ
چه په کوم ورځ مو جامو وینځلو ته نیت وی نو سم د سحر د خواخیانی انګور ته وی چې ناوی خیراته که ستا خوښه وي نو دا ګل جان به لږه ماما کره لاړه شي که نه ډېرې ورځې وشوي چې هغوی ورپسې جوابونه کوي او دروغ صرف دروغ به ورته ووایي وی نو دې انګور ته به چې دی چل نه جوړوي چې چل یې ورته جوړ کړی دی نو ناوې به درته ووایي چې وی بی بی شرله خو دې لاړ شي تور به بیا خفه شي او دلته د ګل جانو نه بیا صبر نه کوي بس بورقه په سر او په کوسه وتي او چې څه وخت ګل جانه په کوسه وځي نو ناوې نخا نو ناوې خیراته دا د احمد یو جوړه جامې دي خوټکوڼې باندې کړه او یو لاس ورله ورکړه او ناوی بچې دی احمد دی د خاوند د ناوی د خاوند نوم دی کنه او ناوی به د احمد د جامو د خاطره زر خټکوڼې باندې کی او خانک براواخلی او جامو ته بکین او چې څو خانک تکینی نو بیا خواخله پکار دی چې په ګوتونو ګرځي او جامې راټولی ناوی خیرات د ماما یو کمیس یو پرتوګ یو سادر او یو پټکی دی نو دا ښه یو پټکی دی دا به هم په دې مشغاو کې ووهي او ان خیراتی دا د ګل جانې یوه جوړه او یو سادر دی دا به هم د دې خیرونو جامو د لاندې ومږي او دا زما قمیص لپټه سادر سرپیچک دی او زما د کټ سادر هم خیرون دی د سترګو په رپ کې به د احمد د یوې جوړې نه دولس جوړې جامې دو شادرونه شلور لپټي او نور بشمیر واړه واړه رومالونه برستخانونه او سرپیچکونه جوړ شي زی ناوې به تر نور زیړي پورې که خیری په جامو کې ډوبه ناسته وي نه به تندې ګونجي وي او نه به ټنډه تروهېږي او که په دې دوران کې په شسات په شخوا کې لږ غوندې ناکام کوي او کله کله پې آواز کوي چې ناوې خیرات جوړې جامو ستړي کې او د خواخي دومره آواز هم د انګور د پاره سمه د نشي ګولای ده بیا رانه خدای راستي که ناوې نه په پښتومانۍ پوه شي او نه په ستړیتوب په یو غرس کې به د تاترې د غرومره جامو نه بوټه وځي او چې څه وخت ناوې جامې خلاصې کړي او دا اراده وکړي چې یره لږه په کټ کې ډډه ولګم چې دمه شم نو دلته بیا خواخي له پکار دي چې نه ناوې ته به ستړې شوې د تنور وخت هم دی نو ګل جانه مې راتی خو تر اوسه پورې را نغله نو تنور به درته زه لوګې کړم ته لږ سوکړکان جوړ کا او ناوې به زر کوټې ته لاړه شي شکروټې به را واخلي د اوړو نه به یې را ډک کړي او اوړه به واغږي سوکړکان به جوړ کړي او په تنور به یې پورې کړي او چې څه وخت ناوې په تنور باندې منګې کېږي نو دلته بیا خواخي له پکار دي چې ته ګوره ورته هغه ګل جانې مې راته خو تر اوسه پورې را نغله لوښي تش تور پراته دي ګوټ اوبه په کې نشته زما په دې ملا کې داسې شک دی او خدای زما په دې ملا کې داسې شک دی او که خدای خبر دی څه بلا ده زه خو ټجېدی هم نشم بس دومره خبره کافي ده ناوې به په خپل ځي منګې به راخلي او د کوینه به را ډکوي دا ټول کارونه به په چپه خوله په قلار په آرام کېږي نه های های نه کای کای ګل جانه د جامو وینځلو نه څه خلاصه شوه چې ورپسې د کټوی روټی او اوبو نه هم خلاصه شوه کارونه ټول خلاص شو د خواخي د زړه مراد هم پوره شو او ناوې هم خفه نه شوه خو د خدای د نامې نظر شم د خواخیانو د انګیان دي دومره بدی شي چې په خوږه خوله ورسره خبره کول هم ورته خپل بې عزتي ښکاري کچرې خواخیانو زما په دې ښودلو اصولو عمل وکړو نو د لوی سر خوږي نه به خلاص شي هم به یې لوڼه هر وخت په کټ کې اوچتې لکه بیبیانې ناستې وي لکه چې په خپوی نکریزې لګولې وي او هم به یې په انګیاندو خواګانې سړېږي چې هر وخت به د کور په کارونو کې سر تندې نه لګي ولې خواخیانو بیبیانو
دا زما خود لشیوی طریقه مو خوښ شو او کنا راشی کدی انګیان دو سره انصاف نشی کوله راشی کدی غریبانانو سره مینا نشی کوله نو زبانی جمع خرج خو ور سره شروع کوي کنا او نور نور د دې ذاتی او د دې نارام و بدل بدل نه خدای پاک د قیامت پر ورځ ضرور اخلي او د قیامت پر ورځ بدل سره حساب کتاب کیږي. او ښاغلی نور بسر صاحب د کلم قبیلې لخوا محمد جوهر دا د دې غونډې بندوبست کړی دی. عبدالله جان مغوم صاحب سره زما خیال دا دریم پروګرام دی. لومړی پروګرام په خیر آباد کې عباسی نه ادبي جرګې کړو همداسې یو پروګرام په پېښور کې شوی و د سوابۍ په سیمه دې سره دا قسمه پروګرام نه و شوی. محمد جوهر ته دا اعزاز حاصل شو چې ده دلته دا پروګرام وکړو. کم سیز چې کم آیټم چې مغموم صاحب اور د دې مذهب تاسو ته نه راغلي دا ما سره موجود دی. انشاءالله تاسو ته به اور هم دا هغه دور کله چې مغموم صاحب ډېر په جوبن کې و هغه ما سره محفوظ دی. همدغه د خواښیانو والا بلکې نن هم چې زه وختي کور ته لاړم زموږ یو ترور ده نو هغې ته مهمون به دوی راسي یو پروګرام دی مرشکې را سره دی وایي هغه له هغه سې ژوند دی دی ما ولې وایي چې زه ګورم نو خواښې به لمسوله راته او چې کله خواښې شوم نو بیا به راته ګور لمسوله. په خیبر بازار کې زما د میډیسن دکان و زه به هلته ناست وم نو مشهور شوی خوم چېرې دا دغه د مرچکې دی که نه نو په کومه دغه ورځ مغموم صاحب به چې څه لیدل او څه به اورېدل څه به یې کتل هغه به په دا خپل لید کې په خواګت راستي یا مرچکې کې بیانول. یو ځل جان زمینیات صاحب خبره کوله چې داسې یو کس راغی او هغه ډېر په غوسه و چې دا مغموم خو دا مرچکۍ خو نن وژنه ما ورته وایي چې ولې وایي ته ګوره دی اوس زموږ کور ته هم راورسېد پرون موږ لرې پخ کړی و هغه لرې خو موږ وخورو خو د ښځې سرپیچک نه میلاوېدو پته ولګیا سرپیچک مایې کتلی دی خو چې ماښام پروګرام مو اورېد نو په دغه باندې پروګرام دا خدای موږ کره راغلی و یا زموږ د کور کیسه ورته چا کړې ده. نو مغموم صاحب په دې باندې کامیاب زمونږ کمپیر و یا مرګر و یا د ده پروګرامونه په دې کامیاب و چې د کور کلي پروګرامونه و د خپلې سیمې پروګرامونه و او همدغه سیزونه به په کلو کې کېدل. هغه داسې دور و چې ټي وي نه و نور د انټرټینمنټ ذریعې نه وې تعلیم نه و دومره چې اخبارونه و. کله چې په درویشتم مارچ کال 1947 کې قرارداري پاکستان منظور شو نو د دې نه پس د پاکستان لپاره هلې ځلې تیزې شوې او آل انډیا ریډیو و هغه وخت کې دا پېښور نو دې کې هم دا تحریکونه شروع شو. بل ورځ ما یو پروګرام کړی و د دادا په لړ کې یو سټیج شو وه جسټس برهان الدین هم راغوښتی و هغه هم دا وایي چې زه 23 مارچ 1947 نه دومره متاثره شوم چې زه یم د زلمی وکیل وم زه به ریډیو ته راتلم په کال 1943 کې او مغموم صاحب کال 1947 کې د دغه دور نه شروع شو. دا د دې د دغه کوششونو نتیجه وه چې په کال 1947 کې پاکستان جوړ شو خو دا اعزاز هم مغموم صاحب ته حاصل دی چې په 1943 او 1944 شپه کله چې آخري اناؤنسمنټ شو دې ته زیاته پته را چې هغه اردو کې آل انډیا ریډیو آخري ځل خپل اناؤنسمنټ ختم کړ. یو سیکنډ د پاسه 12 بجې دې دا اعلان وکړو چې دا پاکستان براډکاسټنګ سرویس پې خبر دی یعنی پاکستان نوم د پړومبي ځل په ریډیو خلکو ته واورو خو دا ریډیو نو لکه چې دا اوس دی هغه زمانه وه چې هغې کې د ریډیو ډېر زیات لسنر وو چې څنګه دې دا اعلان وکړو. دې سره د پېښور ښار د مختلفو سیمو نه ډزې شروع شوې. احمد ندیم قاسمی هغه وخت کې زموږ سټاف آرټسټ و یو دوه نغمې هغه لیکلې وې هغه هم په دغه شپه پېښ وې پاکستان بنانے والے پاکستان مبارک ہو یا تو قائد ہند کیا تو قائد دہر ہے هغه وی چې زه حیران شوم چې داسې چل دی داخله خفه دي چې دي بیرون کې غصه دي. نو هغه وی چې شوکت الله اکبر هغه راته وی چې نه دا خوشاله اظهار دی پښتنو په فیرنګ باندې او په دې کې جلوسونه را شروع شو دا پېښور داسې نو لکه دا اوس چې دی هغه وخت هغه فصیل دنه پېښور و ریډیو پاکستان بلډنګ چې وو آل انډیا ریډیو 1942 کې جوړ شوی هغه د پی سی مخې ته چې پکې نن سبا سپریم کورٹ بلډنګ دی
دغه بلډینګ نو دغه تا د خار مرز کې ډیره فاصله لګیده دا چې په ګنټه کې بازار ته د ګاډي نه راځي نو خلک راځي د شپې 12 بجې او د مغموم صاحب د دوله دا خو د دې د دوله رالو لیکن یو ځل استادان رالو د دې خلاف جلوس وست ځکه چې د استادانو په سم بد ویلو بد نو خو هغه ته د خپل ډیوټه د احساس ورکړو ادارې صاحب نتیجه وه چې هغه د خلاف دومره زیات احتجاج وکړو چې د پروګرام بند کړی شو همداسې وکړه د هغې نه پس بیا په ډېرو درخواستونو دا پروګرام شروع شو مطلب دا چې عبدالله جان مغموم صاحب په مختلفو حیثیتونو کې دا پروګرامونه کړي وو لکه قاضي او هدایت خان د پاکستان جوړېدو نه پس مغموم صاحب په مختلفو حیثیتونو کې په مختلفو کردارونو کې خپل ژوند تېر کړی دی خو یو ما 47 ذکر وکړو یو 1965 کې چې د کوم کردار ادا کړی دی د ده په یو پروګرام باندې چې آل انډیا ریډیو به څومره لړزېده څومره به هغوی جوابي کاروایانه کولې او څومره به ورته تکلیف رسېده نو دې سره سره زمونږ فوج هم دا منلي وو چې ریډیو په دغه محال باندې وروسته پاتې نه دی ځکه چې په هغه زمانه کې خو ډېر کم دغه د پاکستان جوړېدو په وخت باندې صرف په دې سیمه باندې پېښور ریډیو او یو لاهور او 1935 کې پېښور ریډیو جوړ شو او لاهور په 1937 کې گویا د چنئی نه پس په امانت هندوستان کې دویم ریډیو سټیشن په پېښور کې جوړ شو او دا د الله پاک فضل و چې دې ته داسې قسم کسان لکه ما څنګه ذکر وکړو قاضي هدایت خان او حاجي سمندر خان به درسره حالانکه دی یو زلمی و ما خیال دی 18-20 کالو به وي هغه وخت کې لیکن ته چې هغه سره کوم کردار به کوو د هغې هم ډېر زیات تر اوسه پورې ذکر کیږي مشرانو ذکر کړي مغموم صاحب خپل ژوند ډېر په ښه طریقه تېر کړو ډېر خلک یې خاندوني وو خفه کړي هم ډېر وو خو هغه وقتي طور به خفه وم ځکه چې هغې ته به د خپلې ډیوټۍ احساس وشو نو بیا به په خپله پوه شو تاسو چې نن دلته کومې غزلې وړاندې کړې یا ملي نظمونه هم وړاندې کړو نو زه اکثر د خپلو ملګرو ته وایم پروډوسرانو ته چې زموږ اصل ادب چې دی هغه په کلو کې دی په ښار کې نشته سوچا ادب په کلو کې موندی شي خو د ډېره افسوس خبره ده چې زمونږ اوس لږ تعلق داسې کم شوی دی کلو ته نه راځم زه ځکه هغوی ته وایم چې تاسو ځای تاسو پروګرامونه هلته ریکارډ کوئ خصوصا خاص کر د ادبي پروګرام په کلو کې ریکارډ کوئ نو ستاسو ادب به سوچي د ملاوټ نه به پاتې دا نننی پروګرام دا به ان شاء الله په روزه به یا بړومبۍ یا به دویم په درېیم تاریخ به دا نشر کړو ته لږ ایسا د دغه ملي نظم به دا به سبا لم په کلي ولس پروګرام کې شپږ نیمې بجې ورکړ چې هغه کړم به زه خدمت د خپل وطن چې څو ژوندی یم زه پاکستانی یم زه پاکستانی یم دا بل نظم و د خپل وطن د سر لوړی لپاره مورچه به غواړي په تورخم ملګرو نو ډېر ښه مشاهده وکړه مغموم صاحب ته دا عقیدت پیرزون وړاندې کړې په دې کې ډېر ښه شاعرانو خو د زلمو شاعرانو کې فیاض الله مجبور غزل ډېر زیات متاثره کړم او دا قسم د دې کسانو چې د دې چې ډاډ بیرنو شي نو د دې نه ښه شاعران جوړېدی شي د ثوابې سیمه د ثوابې خوره په دې لحاظ خوشقسمته ده چې د نورو میدانونو سره سره د ادب په میدان کې هم د چا نه وروسته پاتې نه ده تاسو واورېده زموږ د کلي نور صاحب پولیسي صاحب څومره ښه اشعار دي سره د دې چې د دې دومره تعلیم نه لري لیکن که دې سره تعلیم هم وي نو دا به نور هم داو لیکن نور صاحب پولیسي صاحب ټول عمر هم په دې کې تېر شو همدغه مشاعرو کې دوی مختلف قسمه غزلې وړاندې کوي او خپل عمر یې د ادب خدمت ته وقف کړی وو دا قسمه شاعران د الله تعالی عمدې معاشره کې ساتي ځکه چې دا معاشره به په دې ادیبانو لیکوالو شاعرانو همدغسې ژوندی وي او سړی چې ستړی شي مختلف کارونه وي راغون شي همدغسې حجرو کې کښېني نو پخوا خو به ډېر مجلسونه وو اوس خو تاسو سره دومره وخت نشته لیکن دا قسمه مشاعرې چې کوئ دې سره به هغه زاړه روایت ستاسو تازه کېږي الله دې وکړي چې ستاسو دا محفلونه همدغسې آباد دي د الله په امان